الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: لما أنزل الله عز وجل على نبيه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، تلاها رسول الله صلى الله عليه وسلم على أصحابه ذات ليلة أو قال ذات يوم، فخر فتى مغشيا عليه، فوضع النبي صلى الله عليه وسلم يده على فؤاده فإذا هو يتحرك، فقال: يا فتى قل لا إله إلا الله، فقالها فبشره بالجنة. فقال أصحابه: يا رسول الله من بيننا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما سمعتم قول الله عز وجل: ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. رواه الحاكم في مستدركه. ينادي ضارعا بخضوع قلب وذل وابتهال والتجاء: رسول الله يا خير البرية، نوالك أبتغي يوم القضاء. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف. زما معزز سامعین و حضرات ترنو، دا اولیاء الرحمن سلسلہ دا اوصاف و دا مناقب و دا عید بیانات و شروع دا فآغا سلسلہ باندے نننی بیان ہم دا اولیاء کرام و درمیان کے دا صف دا خاشعین او دا رب کائنات نا دا یریدن کو عبادو چند حالات و واقعات دا نننی بیان نا چھوڑو خلاصد. کسهم اولیاء اللہ
درجتن فدرجتن خدای تعالی لرا قرب لري مرتبتن ومنزلتن ووجاهتن وشرفن قوم غمره هغوی د خدای تعالی نه ډیر یریدونکي چا چې مقام الہ العالمین سره دوستی ډیر زیات وی او ډیر نزدېکټ رتبه لري نو هغه انسان کې خشیت دار چانه زائد وي دیو جنا نبی اکرم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته فرمایي چې انا اخشاکم لله واتقاکم تاسو تمامو صحابو کې او خلقو کې خدای تعالی نه ډیر یریدونکو انسان چې دی غزایم د مبارک باندې بخشیت دومره غالب روایت د بخاری شریف او د سننو دی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا راویہ د حدیث ده شکل بوریز رالا مدد مبارک تندیو پرنګ باندې بخلق پویدل چې د خفغان آثار بو او کله بوای زما کوټه ترانه نوته او کله به بهر ته وته زمکه بزین ورکاو الله سے خوف کې بوچی ازان خو به نه یریده چې د عذاب به په مارا شي خو په امت باندې یریده نو کله د دې ورځې نه کتا سو سوچو کې مخ کې باد وی باران نمخ کې کلنګارې وی دزهار وی نو دی باندې رسول الله مبارک دومره زیات ریدل چې د کمرې نه بکله دنه تو کله به بارد بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ته د دې علت پوښتنه کړي مبارک فرمایي او چې کله به باران شروع شنو سریان باران د ساس کو سره بد مبارک ناغه خفغان لریش چې زدا ورځ خو د رحمت او د باران ورځ زدا خو د عذاب نه ده نبی بی عائشہ صدیقہ ته تپوس د علت کوي مبارک فرمایي چې څه لګي چې دا ورځ د باران لپاره راغلی و او کا دا هغه قوم هود علی السلام چې عادیانو خلاف ورزيني کړی وي خاطی ور باندې رااله خپل یو مشر چې قیل نو میدا هغه حرم شریف ته ولېږي چې ته بیت الله شریف کې زمونږ د بارا د ورځ او د باران دعا وکړه عددې مشر قیل چې حرم ته لاړو حرم کې د دې څلره رشتہ دار یو ملکو هغه ورته شرابونه جوړ کړل ډمانه جنکې ورته وګډول سوش په سورز دې د شراب او پنشا او د ډمانو جنکو په غړېدا باندې خپل قوم مولاغي د سوال او دعا غوښتنه یاد ووت دې کې لسرزې تیرې شوې لسرزې بعد حاکمې ډمانه جنکې چې دا پډېرو غډاګانو ستړي شو او بادارو ملک ورته ویلي چې دا زما ملمانه دي دا بنه خفه کوي هغه دا خپل سندره راتا وکړه او په سندره کې د شعرونو ویل هغه قیل چې مشر د عادیانو د ذهن ته د خپل قوم هغه دعا ورواچوله چې تدلتا چې سرودونو ته قوم نه را لېګلې ته یو دعا پر را لېګل شوی باران نه کیږي تا خبره ور یاد شو حرم شریف تراغه د بیت الله شریف دروازې باب یای غلاف کله کونیو او زارې شروع کړي چې زرا غلې مقاصد خپل قوم د خوانه زتان اورېز غواړم دا دعا داسې اوسې چې دا ظاهري الفاظو پسې دي اگر کده د زړه کې د مراد د اورېز نه بارانو هغه مراد چې څه شي هغه ته خالق نه ګوري دا پخلی چې سرا شي هغه ته ګوري او په باندې اورېز غوښته
د بیت الله شریف نه ورته غیبانه आवाज وشو چې اورېز خډیر قسمونه لري یو پکې تورې بل پکې سپینوي تکم اورېز غواړي نو دوی ویل چې دا توره خره چې ډېر باران وشي وی تور اورېز غواړم زچ وی ته قوم ته رسېږي اورېز بم درو رسېږي نو چې کله د عقیل خپل کلی تر رسیدا نو د عادیانو چې دی په احقاف او په ډېره کې د یو شګي باندې آبادو هغه زینو باندې غیر چا پیر اورېز رالی تک تورې اورېزي دا کلیوال ډېر پمینه اور پسې راوتل او په تشتو کې ډندونه جوړ کړیو چې زر زر د هغه خلی او لختي بند کو چې دا وبډب کودلتا ډېر وخت پاتیو چې کله دوی د خپلو کې ډندونو تراغون شوله قران کریم د دې د قول نقل کړي دوی ویل چې هاذا عارض ممطرنا دا وولز کوم باران کوون چې دا او هغه بیا نو مگر پای کې عذاب الیمو چې دل تراور سیدل حضرت جبرائیل علیہ السلام دوی باندې داسي وچغه وهلا چې دا هغه چغه سره د عادیانو د سلسل غزتنی ډېر غټولو تنون سلور سو کال عمرونه یو اني ډېری غټي وی چې دا چغه پیواله نو دا هغه سره د تمام عادیانو د ظلمونو چیو دا وچو دیدل لري د وجنه دومره خطرناک چغه او بس ټول پر مخه پرې وتل او دغه ورېځ نه ور باندې د اور لمبي را کوزي شوی او دا غټي غټي تني اور ټټولې اوسو زولې قران کریم داغینا تمثيل کې د خلکو د فهم د پاره داسې تعبیر کوي انها اعجاز نخل خاویه سبا چې ورته قتل سبا وی ډډ د کجوري دی او د بیخ نه استل شوی په مخلوق دی د کجوري دا ډډم غټ وی او چتم وی نو دغه شان دی په مخ پراتو بیا سوزیدلی او دمخ مردار شو ختم شو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم بی عائشہ ته فرمایي چې څه پته لګي چې دا اورېز رااله دا بارانی ده او کدا اورېز داغه عادیان اورېز د چې په دې قوم به عذاب راځي نو څومره یریدون کې مونږ چې اورېز راشي خبرم نه هغه مبارک به داس یو حال پاغه په تاریخ کې د کمال خشیت صحابه کرام مبارکان تابعین او اولی کرام هغه چې څومره مقام لري مومره د خالق رب کائنات نه خشیت او ير لري د سو اولیاء او د سو صحابه د زندګۍ حالات چې داغي مرګونه د سن راغلي دي د خشیت سو واقعات مې د تراغون کړي دي اولینا واقعات امام حاکم د مستدرک په حواله باندې د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما تفسیر دی غوای چې کله د یا ایه الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا اے د ایمان والا او ځانونه مساته او خپل خاندان او بچی مساته د اورنا یعنی هغه اعمال چې منتها کې باعث د جهنم ګرځيږي هغه نه خپل اولاد او بچیان بچ کړي چې آیت نازل شه صلاح رسول الله صلی الله علیه وسلم علی اصحابہ ذات لیلہ او قال یوم راوی احتیاط کوي چې یو شپه یا یو ورځ رسول الله مبارک داخل کوتا تلاوت کو ویلستا سبی صحابه کرامو کې یو ځوانو یو فتا من الانصار انصاریانو نه یو خام ځوان الکو هغه چې څنګه دا وریدا نو فخر فتا مخشیا علی هغه ځوان یو دم د دې کریمه دا اوریدو سره پریوتو سره بیوشي ور باندې رااله رحمت للعالمین د خپل تقریر بس کا او د صحابه ومن کې د دین او جوان خوا تراغي فوضع النبي صلی الله علیه وسلم يده على فؤاده مبارک د خپل لاس د پزړه باندې کې خدا فاذا هو يتحرك ازړې ټوپونه وال په حرکت کیو رسول الله مبارک ته فرمایا فتاقل لا اله الا الله اے زوانا لا اله الا الله وایا قالها لا اله الا الله ویلا نبی اکرم صلی الله علیه وسلم بشره بالجنه د جنت زیره ورته ورکا صحابه کرام حیران شول
چې زمونږ مشرانو سپینګیرو په منځ کې دین او جوان ته د جنتی زیره پسور کولې شه. رسول الله مبارک ورته فرمایل تاسو د قران کریم آیت نه دی اوریدلې قول الله عز وجل ذالک لمن خاف مقامی وخاف وعیدی. دا جنت دا غچا د پاره دی چې زما د مخامخ درېدون یریږي وخاف وعیدی او زما د وعید او د عذاب د وعیداتو نه یریږي. نو چې هر کله تا د خدای د عذاب نه ویری دا په د بیوشیر اعلی نو ځکه مې د جنت زیره ورکړي چې د جنت ته ځي. دارنګي امام حاکم مستدرک کی دا عبد الله بن وهب دې او مفسر او محدث تر شوی دی. محمد ابن اسحاق ابن خزیمه وای ما د یونس ابن عبد الاعلانا دا عبد الله بن وهب د مرګ علت او پوښتنه چې د وفات شخص بیمارو کسو جواب. یونس ابن خزیمه وی چې ما ته یونس ویل چې عبد الله بن وهب چې د اخري عمر کې وای یو کلک مبلغ ځان تراوسته او ورته ویل چې ما ته د قیامت بارکه حدیث وایا. فقرئ علیه یو محدث راغی او د قیامت علامه او حالات او د قیامت غا حدیث د تولسل نو فخر مغشینا علی عبد الله بن وهب باندې بوشراله بوش شپریوته فحملناه وادخلناه الدار فلم يزل مريضا حتى توفي رضي الله تعالی عنہ. نو مونږه دې اوچت کټ کې مواچو کورته مدنک دغه بهوشي د وجنه لګ وخت دې بیمارو هم دغه بهوشي د وجنه دې په وفات شو او د دنیا نه رحلت وک. قیامت د حالاتو پوریدو باندې دې مبارکانو باندې مرګ راځي. دارنګي ابی ابن کعب چې یو معروف صحابي دی او تمامو صحابو کې قرآن کریم په حفظ او په لهجه د تجوید کې شهرت لري. کتاب السیر د فزاری صدا ډېرو متقدمین او د امام شافعی رحم الله معاصر محدث دی. یو سل شپږته سنه کې دنیا نه تیر شوی دی. د امام مالک رحمه الله د امام شافعی معاصر دی. سند سره حدیث ذکر کړي. ابی ابن کعب دی وی چې عرض رسول الله صلی الله علیه وسلم علی القرآن فی السنه التي قبض فيها مرتين. فکم کال چې رحمت للعالمین دنیا نه رحلتو کا دې کال باندې قران عظیم شان دو کرت ما سره دور ما ته قران کریم تلاوت کا چې زما غلطی نه اصلاح کی. نو فقال یا ابی ان جبريل امرني ان اقرا عليك القران وهو يقرئك السلام. نو ما ته رسول الله مبارک فرمایل چې حضرت جبرئیل علیہ السلام ما ته ویل چې ابی بن کعب ته قران کریم ټول دور کا ورته ویلولا او حضرت جبرئیل علیہ السلام پتا سلام کول. ابی بن کعب چې د فرشتي سلام اوریدو یا رسول الله ولقد ذکرت فی الملأ الاعلى. فرشتو په غلو ډله کې زمانوم یادېږي. زمانو می واخصو چې ابی بن کعب ته سلام کوا. قال نعم والذي نفسي بيده او زمانه د خدای په ذات قسم استانو می واخست. فرشتو ډله کې استانو می یاد شو. فرتعش ابی لذلك فخر مغشيا علی. ابی بن کعب د ډېر خوشالینا او د شرافتنا او د یرینا چې زه خو دومره نه یم چې د فرشتو په زبان د زیات شمه دا وجودي اوره پیدا حرکت پراغه داسې شلقېده وجودي. فخر مغشيا علی پریوته بیوشي اور باندې رال.
فلما فاق احتضنه رسول الله وسكنه چرا بیدار ش نبی اکرم صلی الله علیه وسلم پغی کې ونیو آرامی کا اقرا علیه تلاوت ورته شروع کا چې کله تلاوت نه فارغ شو قالوا بي يا رسول الله كما كانت لي خاصة لقراءتك القرآن علي فخصني بعلم ثواب القرآن مما علمك الله وأطلعك علي یا رسول الله چې زری خاص کلمه په خپل تلاوت باندې ما ته دور وک نو د دې چې ثواب متعلق کوم حدیث راغلی غمره بیان کړه علم را کړه نو فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نعم یا ابي ما من مسلم قرأ القرآن وآمن به وقبله بقبوله إلا أعطاه من الثواب ما يعجز عنه منطق الألسن من خلق الله ثواب د قرآن کریم دومره دی چې سو قرآن کریم لولي ایمان پی لري او د زړه په قبول سره قبلای نو مگر خدای تعالی به ته دومره اجر ورکړي چې تمام مخلوقاتو دا جبه دا غي دا اجر او د ثواب د بیانولو نه عاجز دي دیچا جبه هغه ثواب نشي بیانولې چې څومره اجر به ورکول شي نو مقصد می په ابی بن کعب کې او چې هغه د نبی له صلوات والسلام د وړاندې د فرشتو په مذاکره باندې په وجود باندې رب لګیدلې دی به وشي پیراغلي دارنګي المجالسه و جواهر العلم علم په فضیلت یو کتاب لیکل شوی دی حسن ابن ابي جعفر وای سمعت مالک ابن دینار یقول مالک ابن دینار رحمه الله فرمای چې ما په خوب کې مسلم ابن یسار ولیدا داغه د مرګ نه یو کال بعد سلام می ورته واچو په خوب کې ما ته تاسو کا فماذا لقيت بعد الموت اے مسلم ابن یسار یو کال د وفات نه بعد وای خوب کې می ولیدا د مرګ نه بعد د سره ملاقات شوي فدمعت عیناه دې خوب کې دا غسترګي دوخ کو نډکې شوي او وی ویل چې لقیت احوالا وزلازل عظاما شدادا زه په خوب کې د ډېرو عجيبه زلزلو حالات سره مخ شوم ما ورته ویل فما كان بعد ذلك بیا څه چلو شو نو ما ته مسلم ابن یسار ویل مالک ابن دینار فرمای په خوب کې راتوي ما تراه يكون من الكريم قبل منا الحسنات وعفى لنا عن السيئات سګومان دې صاحب هغه ذات باندې چې کریم دی څومره عجیب ذات دی دا هر څه می پسترګو ولیدل چې څومره نیکی می کړي ویرانه ټوله قبول کړي وایم را ترد نکړه او چې څومره ګناهونه می کړي او راته ویل ز ټول می درته معاف کړي وزمن لنا التبعات او د مخلوق چې څومره حقونه او طبيعات هغه چې غیر د پسې تابع دي غواړي بیا د مخلوق چې څومره حقونه او د غیرته ذمہواری راکړه ځاغه به بیا ورځ د قیامت کې بخم نه خواغه بدر تصلاره جوړه کما غینه به بیا اخلاص کما نو ګناه را ته معاف کړه نیکی را نه قبول کړه د مخلوق حقونو مبارک زما خالق ما ته ذمہواری وکړه چې ورځ قیامت کې به د اخلاص کوما یعنی داغه پزړه باندې به رحم وب دوی کومه بس هغه به در باندې مهربان شیخ خپل بدی وبخي ثم شهق مالک شهقه خر مغشيا علی مالک ابن دینار رحمت الله علیه کوم دی خوب کې چې دا صحنه او دا خبره اوري دي د څو سخت چغې د خلینه لاړه او د دې چغې سره را بیدار شو بیدارې دو سره چې ګوري بیوشد بیبیان او خاندان په دې چغې را ویښ شو راغی چې دې خوځې دې بیوشد فلبت بعد ذلك مريضا من غشيته ثم مات رحمت الله علیه بیا چې کله را په خود شو سحر کې را بیدار شو
نو د سحر نه تر ماخستنه پوری بیمارو او په دغه ماخستن باندې مالک بن دینار رحمت الله علیه وفات شو، دنیا نه لاړ. د خدای د یری په د باندې خوب کې هغه چغه او به بیوشي او داغې نه په د باندې وفات پاریش. دارنګي یزید الرقاشی یورث خپلزان ته متوجه دي، وای وای حق یا یزید من یصوم عنک من یصلی عنک بعد الموت. خپلزان ته وای هلاک شي یزیدا ځان یادای. دا یزید نه دی، یزید الرقاشی معروف ولی او محدث تر شوی. زر روجی ونیسو منزونه وکا د مرګ نه بعد بسا پسې څوک روجی نیسی او تانا بس څوک بیا منزونه کوي. زر خپل خالق رضا کا من ذا يترضى لك ربك من بعد الموت. د مرګ نه رستو بتانا ستا رب به څوک خوشالي. دلته ورته ډېر زیات شاګردان او مریدین راجمو، نبی دې خلکو ته مخواړو یا معاشر الناس الا تبكون وتنوحون على انفسكم باقي حياتكم. تاسو جړا نه کوي، نوحو نیاحت خپل ځانونو نه کوي تمامه زندگی تر مرګه پوري. داسې سوچ نه کوي چې من الموت موعده، داغه چا حال بسوي چې مرګ داغه میعاد وی منتها وی. والقبر بیته، قبر زیوی و کوټوی. والترا فراشه لم نخطا نمناکا دداغا بستروی. والدود انیسه چنجد دا اغا مرگری دا کوټیوی. وهو مع هذا ينتظر الفزاع الاکبر، او په دې حالاتو کې بیا د قیامت د فزاع سخت ورځ منتظر هم وي. ثم يبكي حتى يسقط مغشيا عليه، به شروع شو په جړا شو او دومره یو جړل چې بیوشي ور باندې رااله. نو دا د خدای تعالی دوستان دی، اولیاء دی، خو د خدای د یری داسې حالات دوی باندې تواری کیږي. د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په صحابهو کې معرفت الصحابه د ثعلبه بن عبد الرحمن الانصاری رضی الله تعالی عنہ یو واقعہ ذکر کړي. حضرت جابر ابن عبد الله پر روایت سره چې ثعلبه بن عبد الرحمن بن اسلم چې او خادم رسول الله مبارک او يخدم النبي صلی الله علیه وسلم، وان رسول الله بعثه في حاجه. دا خادم رسول الله مبارک چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو کار پسې ولېګا، زلال شدی فلانی کار پسې لاړ. فمر بباب رجل من الانصار فرا امرات الانصاری تغتسل. ګوري چې فلاره کې د انصارو یو بل مسلمان رور دی، داغه بیبی دا هغه لامبي او داسې باترومونه نو انګړ کې لامبي او د قلا دروازې په ځای اوچته شو او دا ثعلبه په لاره تیریږي، د زنانه باندې نظر ولګید. تکرر الیها النظر، نو بیا ورته وکتل، نو درې ځلې دې زنانه ته وکتل چې هغه په حالت د غسل کې و. یو دم د خدای تعالی یره په غالب شو، خشیت او یره په دومره غالب شو. وخاف ويرد ينزل الوحي على رسول الله صلی الله علیه وسلم. څنګه لګل دی او خدمت پسې دی، اوس د حیا نه داغه مجلس ته نشي ور. اسنه ما بارکه اوس وحی راشي، آیتونه راشي،
بس مدینه منوره پری خدا مسجد نبویم پری خدا فخرج هاربا على وجهه فاتا جبالا بین مکه والمدین مدینه منوره نه پتیخ تلاړه او دومره لري لاړه چې د مکې معظمه او د مدینه منوره مینځه پورې پمنډ لاړه 200 کیلومتر جوړیږي دومره لري دی غرونو تلاړه او داسې ناونه چې پاغي باندې د مسافر لارم نوا فولجها غی تدنش ففقده رسول الله صلی الله علیه وسلم 40 یوما سلوی خرز رسول الله مبارک ثعلبه بن عبد الرحمن په مسجد کې ونلی دا یو کار پسې لګلیو وهي الايام التي قالوا ودعه ربه وقلاه رسول الله مبارک دا باغ سلوی خورزو کې چې د باندې خپل یو غمو سلوی خورز جبرائیل علیہ السلام وحم نو راوړي چې ما ودعك ربك وما قلا آیتنا رال بعض منکرین ویلیو چې حضرت جبرائیل علیہ السلام اوس ناراضي ورته وینه در سره مخه کړی دا ونه در سره بغض او دشمنی اعلان کړی جبرائیل علیہ السلام راغی سلوی خرزی بعد ویل یا محمد ان ربک یقرئ علیک السلام ربی کائنات در بانی سلام وی ویقول لکا ان الحارب من امتك بين هذه الجبال يتعوذ بي من ناري صاد صحابون تختیدون کې انسان چې مدینه منورې نه تختیدل دي هغه د غرونو په منځ کې لګیا دي او مان د جهنم پناګانې غواړي رسول الله مبارک کسان راوغختل عمر فاروق حضرت سلمان په شمول لچن مرګرو باندې وینتل قالال شي آتیانی بثعلبه بن عبد الرحمن ثعلبه بن عبد الرحمن را تراولی وخرجا فی انقاب المدینه د مدینه منوره په دی غرونو پناونو باندې حضرت عمر او حضرت سلمان پسې ګرځي ورکلټي ولقيهما راع من رعاء المدينه يقال له زقافا د مدینه منوره د ګډانو یادو خوانو شپنو کې یو شپون کې چې زقافنو می دا غور ته په مخ راغی عمر فاروق ته فرمای یا زقافا هل لك علم بشاب بين هذه الجبال مونږ یو ځوان پسې لټي ګو دی غرونو کې د کم ځوان نه دی لیدلې نوجوان دی خسته ځوان دی زقافا ورته وی لعلك تريد الهارب من جهنم تاسو باغ سره یادوي چې کوم د جهنم نه تختیدلې هغه بچی والی جړل وای چې به والی شپنو ورته داو چا روټي یا پیاز یو څور کول د بناخس پزور بچ چاور کړه ملته وای کې خود قال له عمر وما علمك انه هارب من جهنم تسپوي شو چې د جهنم نه تختیدلې قال لانه اذا كان في جوف الليل خرج علينا من بين هذه الجبال زپدی پوي شو چې مون خدل تشبيه ورزي دي په غرونو کې چې دا شپه خپ خشي او نور اوازونه ختم شي د دې غرونو د منځ نه یو आवाज راخیږي وادعا يده على ام راسه دغه نو جوان چې وی د خپل لاس په دې خپل کوپړې باندې کېګ دی او چغي وی یقول یا ربي لا تقبضت روحي في الارواح وجسدي في الاجساد ولا تجردني في فصل القضاء هغه چې وی چې یا الله کاش کې رانه روح خسته وي عمر فاروق رضی الله عنه تو فرمایلی یا هو نورید دا سړی راو خیدا چرته دې موږ د پس راغلیو
زفافه ور سره شو فلما كان من جوف الليل چې دا چینی مشپش و خرج علیهم من بین تلک الجبال واضعا ید ولا مراس ويقول رښتیا ګوري چې د دې غرونو د ناو نه یو نوجوان راووته سر باندې لاس خېده او چغي وهي یا الله روح میں پرواحو کې درواخله او جسد میں پاجسادو کې در قبض دنیا کې نور زندگی مرا کو او چې نور څوک برال اغینه به منډه واله نو عمر فاروق سے داسې په پټه ورغه فعدا علیه عمر فاحتضنه نو هغه دی وخت په مانزه ولاړ دی او مانزه کې بجاړي عمر فاروق صاحب د شان ورغه او کله کې غي کې ونیو هغه کوشش کوي چې ځان ته اخلاص کیو دی ورته وی الامان الامان الخلاص من النار راځه موږ سره مدینه منوره ته لاړ شه امان دی بوزما د جهنم نه د خلاصي زیری در باندې کوم عمر فاروق سے ورته وی انا عمر ابن الخطاب زو عمر ما دی ورته وی یا عمر هل علم رسول الله بذنبي ناغه ورته وی چې عمر سبو دا ما چې کوم ګناه کړی د رسول الله مبارک په خبر شوه دی چې ما څه ګناه کړی زه خداغه د شرم نه راپټ شوه ما چې هغه سبا څنګه مخامخ کېږم زه یو خدمت پسې ولېګلم او ما زنانه ته کتلې دي عمر فاروق رضی الله عنه ورته وی لا علم لي ما ته پته نشته دی الا انه ذکرک بلمس دومره و چې بیګا ما خستن رسول الله مبارک جمع تراغه نستانو می واخسته وبکا رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام وجړل او بس ماته دومره وویل چې عمر او سلمان زیلار شي دا سړی پیدا کړي ماته راولې علبه بن عبد الرحمن سره روان شو مدینه منوره ته چراورسو اوس د بیان نبی اسلام ته کتل نشي ورتوی عمر سیف داسیو کا ما کور تبوزا لا تدخلني علی الله ويصلي وبلالا يقول قد قامت الصلاه ما غي پر رسول الله مبارک تمور ولا تر سوچي هغه په مانزه ولاړ وی او یا بلال سے اقامت کوي د سه ټیم کې مې ورواله قال افعلم ذات کوم مدینه منوره تیرا وسو کور ته بوته پس شکل نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سبعی په مانزه باندې ودرید فبدر عمر وسلمان والصف د ځان سره مسجد نبوی تراوس او عمر فاروق او حضرت سلمان زر صف توړندې شو کما سمع قراءة رسول الله صلی الله علیه وسلم حتى خر مغشيا علی ثعلبه بن عبد الرحمن چې څنګه وګونو د محمد مصطفی د आवाज ولګېدل تلاوت محمد په درشن د مسجد نبوي کې پرې وته مغشين علی بیوشي ور باندې رال بیوشش سلام چې وګرځي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمر او سلمان ولید رضی الله عنهما یا عمر و یا سلمان ما فعل ثعلبه بن عبد الرحمن چا پسې مې چلی گلی وې ثعلبه مسکو قال ها هو ذا یا رسول الله هغه دې مونږ دی مسجد پورې راوسته فقام رسول الله صلی الله علیه وسلم فاتاه رسول الله مبارک ورتراغه دې به وششوي او بیا را په خود شوی پروت دی ورته یا ثعلبه
هغه ورته وی لبیک یا رسول الله خدمت کې حاضر ما یا رسول الله فنظر الیه فقال ما غیبک عنی ولدا تلوی خرز ما ته نه راتلی دا سوجو چې تلوی خرز کیږي دلته نه وی هغه ورته وی ذنبی یا رسول الله ما داسې ګناه کړی دا ما ته حیا راتله زه تاسو ته مخامخ کېدی نه شم زما ګناه د وجې نه زه تښتېدلی یم رسول الله مبارک ورته فرمایه فلا دلک علی آیة تمحو الذنوب والخطایا تا ته داسې آیتو نه ښایم چې هغه غټ واړه ګناهونه ختموي قال بلا یا رسول الله قال قل اللهم آتنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار دا وایه کنه دې سره ارسه معاف کیږي طالب بن عبد الرحمن ورته وی ذنبی اعظم یا رسول الله زما ګناه ډېره غټه ده ما په دې زنانه ته کتلې دي رسول الله مبارک ورته وی بل کلام الله اعظم کستا ګناه غټه ده خدای کلام دا غینم غټ دی دای ختمولې شي ثم امره رسول الله صلی الله علیه وسلم بالانصراف الى منزلي نبی علیہ الصلوۃ والسلام امره کو ودا کور ته بوزي کور ته چې بوز ته فمنه ز سمانه ایامن اته ورځ یغل تکور کی بیمار حضرت سلمان راغ نبی علیہ السلام ته وی هلک فی ثعلبه کاش کی تاسو د ثعلبه پختنه ته ورغلی وي هغه خو بیمار دی کور کې دی نبی علیہ السلام فرمایل قوموا بنا الیه راضی تاسو ملا سره لاړ شئ تاسو ته لاړ شئ کله چې کور ته ورغی نو ثعلبه بن عبد الرحمن پروت دی حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم راسه فوضعه فی حجره نبی علیہ السلام ادا سر اوچت کو په خپل غیګه کې خود فازال راسه الحجر رسول الله فقال له رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د خپل سر وسخولو نبی علیہ السلام د پتون نه کوس کزمکه ته نبی علیہ السلام ته فرمای زما غیګ نه دا سر ولی لری کا طالب بن عبد الرحمن ورته انه من الذنوب ملآن زما دا سر د ګناهونو ډک دی دستا پرې پاک هغه کې خنخ کاریږي بس دا دې پزما کوي رسول الله مبارک ورته وی ما تجدو څه شي ګوري سبه موزي قال اجد مثل حبيب النمل بين جلدي وعزمي زما د دې سرمن یو داړو کې پمن کې نکدا واړه میګیان چې روان وي د شان تکرن دی دا شان حال ورته وی فما تشتهي څه شي غواړي ارزو ارمان دې څه شي دی ثعلبه بن عبد الرحمن ورته مغفرت ربي که زما خالق مو بخي دا مهربان دی حضرت جبريل عليه السلام را ورسید فقال ان ربك يقرئك السلام رب کریم در باندې سلام وای او دا فرمای لو ان عبدي هذا لقيني بقراب الارض خطيئه للقيته بقرابها مغفرة الہ فرمای زما دې بل طالبت دسی وایا صدا خو دې و ګناه کړی دا دومره ګناه کړي کړي وی چې دا ټول ازمکه پیډه کوي نو دومره ډېر بخنه به مې درته کړی و دا ټول به مې درته معاف کړیو فقال له رسول الله صلی الله علیه وسلم فلا اعلمه ذلك جبرائیل علیہ السلام ته نبی علیہ السلام فرمای ما ته خو دې دا زیره راوړل د بخنی دې په پوی کم ک پوی نه کوم وایم قال بلا جبرائیل علیہ السلام ورته وی د تزیره ورکا قال فعلمه رسول الله صلی الله علیه وسلم ذالک نبی علیہ السلام طالب بن عبد الرحمن تدازیر ورکا فصاح صيحه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پغیګه کی وچغه والا بس چې دیو خذول فمات وفات شو او وفات
نبی اکرم صلی الله علیه وسلم امر وکړو ته غسل کفن ور کوي وصلى عليه ومن د جنازې په خپل وکړه فجعل رسول الله صلی الله علیه وسلم يمشي الاطراف نامله جنازه چې کله روانه شو نبی علیہ السلام پنج لګولې او پوند نه لګوله صحابه عرض یا رسول الله انك تمشي الاطراف نامله لا پوند نه لګوي او پنج لګوي ولی والذي بعثني بالحق ما قدرت ان اضع رجلي على الارض من كثرة اجنحتي من نزل لتشيعه من الملائكه خدای ذات میری قسم وی چې زما وس نشته چې ز پوند ولګوم زکه انا عش روان دي نو دومره فرشتي خدای تعالی را لګلی د سالبه بي عبد الرحمن دا کټ تاسو وی سیادریتا نو دا کټ او دا انا عش فرشتو روان کړی دي او دومره زه نشته دي چې هر زه ګورم دا پنځ एकदम چې د فرشتو په وزرو مخفیرا نش د خدای تعالی په دوستانو کې دومره جزئیه باندې چې یو زنانه ته کتلو خدای نه دومره خوف او خطر کله پرېږدي او پدشتو کې خدای تعالی ته جړاګانې کوي او به د بخنی پیغامونه راځي خاص عباد اولیاء موجود دي هر دور کې وي خداوند کریم دې د اولیاء او معیت زموږ نصیب کړي درود شریف ولله اللهم صل علی سیدنا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين الہ العالمین دا اولیاء و درجات بلند کی دا دای په نقش قدم مونږم روان کې تعالی خشیت او ير زمون پزړونو کې پیدا کی موږ د محلي غانور جسے بیمار د هسپتال کې نه دعا ورته غواړي له شفا کامله عاجله ورته نیکو اعمالو د پر نصیب کی دغه تکلیف او صدمه د خدای تعالی په دې دنیا پاغه دنیا او تاجر نور کی اهل خاندان وی بیان ور سره تکلیف په الہ هغه تم په دوړو جهان خوشحالي نصیب کی عام بیماران د اهل اسلام الہ هغه تم شفا کامله عاجله د نیکو اعمالو د پر نصیب کی اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و